السلام علیکم نوان عمران غزل عوامی نیوز غزل بیا تاسو په خدمت کې په یار حسین پی کے چینلز کې موجود یم مون سره دی وخت کې کامران ترکه سے موجود دی داغي تاسو سره تعارف کو او د دین بعد ثواب په پولیټکس باندې بل خصوص او پاکستان په پولیټکس باندې بل عموم سو تاسو نه کوم سره سي السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی تاسو ول خپل تعارف کې جی ز کامران ترکه دی مې نه عثمان خان ترکه وروار او محمد علی امیر صاحب ترکه وروار ما جی او دل تخصصی طور باندې د دوحه قطر نه راغلی ما ٹھیک او بیا سپیشلی خاص طور په پی کے 46 لپاره د یار حسین دا نر پښتانه خرج چي د دې لپاره د دل کمپین کې سالم د خپل مشران را سري او په هر کوڅه ته هر دکان ته هر کور ته هر ځای ته ځان رسو او دا چې کم زمونږ پیغام دی د بیت لپاره د نوې پاکستان لپاره د وړو د مستقبل لپاره دا په لار کوڅه کې خورو دي دره ته تاسو خصوصي طور د الیکشن لپاره او د عمران خان د ووټ لپاره د قطر نه راغلی او کنتا سو بای چانس راغلی نه جی زه خصوصي طور باندې قطر نه راغلم نو خو زمونږ چې کم مشران دي کم دوستان دي کم رونا بایگان دي اخو ټول دلته تاسو خدمت لپاره موجود دي خو زه جی خپل جوب کوم په قطر کې او قطر ریجنل جنرال سیکرټری ما د پی ټی آی او دا غو سپیشل موږ د مینجمنت له طرف نه د عمران خان د طرف نه دا چې فیملی پولیټکس دی دا خو دی خو دا غي طرف نه جزه د خپل دوستان ته دا ویل غواړم چې زمونږ ورسیز پاکستانیان کم دي هغه عمران خان کو شو دا غي چې کم ټیم دی ذوالقرنین علی خان صاحب هغه غي اواز نه فریغه موږ ته سپیشل انسټرکشنز دي زه خو باسم راتلم زه خو تیر الیکشن نه راغلم بلم راغلم بلم خو زمونږ کم ټول نور مرګر دي پی ټی آی والا یورپ کې په یو کې کې په میډل ایسټ کې ټول ته دا انفارمیشن راغلی چې تاسو لړ شئ چې څوک منډه والی شي منډه وای چې څوک پیسې لګوي پیسې لګوي چې څوک ټلیفون کولی شي ټلیفون وکړي او د پی ټی آی لپاره د نوې پاکستان لپاره منډه کړو د خاص کر ورسیز پاکستانی چې کم دي د پاکستان په ذریعہ مبادله باندې ډېر غټ چې کم دي اثر ورځي او نه صرف د دې پاکستان ته فائدہ ورکړي د پاکستان چې کم دي د بیک بون چې کم دي دا یو حیثیت لري بلکې دا غځي چې کم زمګه مینوال دي مسافر دي نو هغه په پاکستان سره دونه مینه کوي چې پاکستان چې کلم انتخابات شنو هغه خپل کار روزګار او خپل دغه پریدو دلته کې وټه چول د پر راشي تاسو سوال دا کوم چې آیا په نور ملکونو کې تاسو نور دنیا بم کتلی نور دنیا کې بم ګرځیدلې نو الته کې نور پارټیان هم داسې اکټیو دي او کنه صرف پی ټی آی داسې اکټیو دي یره جی زما خو یو کے والا سره او یورپ والا سره هغه ما سره واتس اپ ګروپ کوم دي زه به تاسو سره بیا شیروم کوم انفارمیشن او میډل ایسټ والا تاسو جی یقین وکړئ چې کله موږ د کمپین کوو د الیکشن په والے سره یاسم چې کله زموږ ته کې پارټي اسټابلیش کیلا موږ 80% خلک چې کم دي پی ټی آی والے دي او تاسو میډیا سره تعلق د تاسو به یو نیلی دلې چې د بار نه د یورپ نه یا د یو کے نه یا د میډل ایسټ نه سوکرا غلی او پی ٹی آئی سپورٹ دا پی ٹی آئی سپورٹ نہیں لاؤ سوکرا کری صرف اور صرف پی ٹی آئی دا چھ ایکٹیو دا او 90% خدا خدا دا 10% شک کے وچ 80% ٹول دا پی ٹی آئی سپورٹر ہے ٹھیک ہے نرا تے پکا تر کی په قطر کې تاسو سره چې څومره ريجستره ممبر سي دا غیتا سره کلکولیټډ فیګر شته بالکل جی بالکل جی موږ سره پېډ ريجستره ممبر دي پېډ مینز چې غي تقریبا پاکستانو په روبو کې جزو مې په $27 باندې موږ یو ممبرشپ کو $27 نن سبا د پاکستان سره 3,500 روپے جوړيږي او دا غي تقریبا موږ سره 2400 پېډ ممبران دي 2400 پېډ ممبر دي جی او دا چې کم دي جی او دا تقریبا پاکستاني کې چې کنورټ کې دا 80 لک خو شاو روپے جوړيږي او دا وړو کې قطر د ثواب او مردان ثواب د دین وړو کې ملک دی او پاګه کې موږ سره 2400 ممبران سي دغه شان په سعودي عرب کې دغه شان په یو ای کې دبي کې ګلف کې کویت کې هر ځای کې دي خلک په پیسې لګي او ان شاء الله نوې پاکستان به ان شاء الله جوړيږي او موږ سپورټ دا چې کم تاسو ته فند راځي په دې باندې تاسو پارټي ارګنایز کوي او کنه پاکستان ته رالي دا جی دا موږ نه رالي ګو پاکستان ته دا د پی ٹی آئی والا دا سے شفاف نظام دے بالکل ٹرانسپیرنٹ چمو چانہ یو روپے نہ لو نہ مونگ لسو گیو روپے رکھے دا بالکل آن لائن سسٹم دے باقاعدہ کئی ویب سائٹ دے باقی ویب سائٹ پر تھرو پر یو کے کی پہ انگلینڈ کے فائنینس سسٹم دے آگے پر تھرو باندھے پر کریڈٹ کارڈ باندھے یا پر ڈیبٹ کارڈ باندھے بتا سو پیمنٹ ہو کے اور بیا بتا سو پیڈ ممبران سے بلکہ زو خود دی پلیٹ فارم نہ ٹول دوستان تو دا ریکویسٹ کو ماں اسپیشلی جی کم میڈل ایسٹ کی جو بار دی چراشی مو سر زیاد نہ ممبر شپ کے دی ٹائم پارٹی تا دے زیاد ضرورت دے رفنڈ او زوں پارٹی دا ٹول لگا سپورٹر اوورسیز پاکستانیان دی زوں پاکستان دا ٹول لگا سپورٹر اندا دی مو دا ٹول زیاد ریمیٹنس والی کو کوئی پارٹی دا وچ ووٹ کوئی عزت دو ووٹ کوئی عزت دو زمو دا اوورسیز پاکستانیان ووٹ لگا بالکل عزت ور نہ کو ٹھیک ہے یو خیرین سوال تا سندا کو چے دا ثواب خلق تا خصوص پہ تاسو سے پیغام جاری کوي چون کہ تاسو باہر نہ راغلی تاسو پاکستان ته چې کم دین یو دریمګړی په نظر یاد بهر نه پاکستان ته ګوره نو سه نظر سره پاکستان ته ګوره او د ثواب خلکو ته به پیغام ورکړه ثواب جی زمو ډیر باشعور خلک دي
تعلیم یافتہ ہے ایجوکیٹڈ خلق دی لکہ اورال پٹول کے پیکے کے چتا سو گرے نسواوے پے ایجوکیشن باندے چکم دے پدویم نمبر دا ٹھیک شو جی دی خبر سپوئی گی ز خدا ویم چدی تو کچھ نہیں میں محسوس شوی تر تیرشوی پنجہ کال کے داگے نہ تیرشوی شپیتو کال کے نو بیا دی خپل فیصلہ خپل کول شی او انشاءاللہ پاکستان چکم دے داگے بنیاد بدے ثوابے نمو دو او انشاءاللہ دے ثوابے چکم پنجہ صوبہ یو دو قومی سیٹو نے دی دا با کلین سویپ انشاءاللہ ثوابے او پی ٹی آئی با بالکل انشاءاللہ پی ٹی آئی چکم دے آگا بدل کلین سویپ کی او ثوابے والتا بے چینج چکم آلریڈی دی سٹارٹ کرے تیرشوی الیکشن نہ داگے تیرشوی نہ او چکم دے بالکل حالات بدل دی اور ٹوٹلی پی ٹی آئی پہ سپورٹ کی دی ڈیر من جی کامران ترقی سے خیالات جذبات احساسات ترتا سپور ضرور رسیدل اس بغور استاد سے اجازت دا کیمرہ مین علی شان سرا عمران غزل عوامی نیوز